یو واقعیا تاسو سره شریکوم چې دا واقعیا د یو داسې ښځې په باره کې ده چې د هغې عمر زیاتو او یو کس ورسره د پیسو د لالچ دپاره واده وکړو، خو نتیجه یې څه شوه؟ یو ډېره عبرتناکه او یو ډېره معلوماتي ویډیو هم ده چې د ډېر عمر لرونکې ښځې سره د واده نتیجه څه وي. قدرمنو، دا یو رښتینې واقعه ده چې یو کس خپله واقعه بیانوي چې زما نیکه چې چېرته اوسېدلو، نو په هغه وخت کې او د هغه زمانې خبره ده چې موږ سره نږدې وایي څه خلک اوسېدل، او دغه خلک موږ ته دومره نږدې وو، یعنې دومره نږدې تعلقات د دوی چې د دوی خوشحالي او غم چې دا بالکل یو بل سره شریکو، او د دوی د فیملی یعنی د کورنۍ تعلقات هم یو بل سره ډیر ښه وو، او دومره ښه وو چې دوی د نږدې خپلوانو نه هم نږدې معلومېدل، حالان کې دوی دوستانو. نو دا کس وایي چې زما یوه د ترور لور وه، او هغه موږ ته ډېره زیاته نږدې وه، یعنی موږ سره د هغې ډېر ښه تعلقات وو. نو وایي چې زما د دغه محلهدار یا زموږ د دغه خپلوانو دوستانو د دغه سړي چې د آزاد نوم و، نو غوښتل یې چې واده وکړي، نو د دې دپاره موږ ورته دغه خپله ترور لور وښودله، خو ده ویل چې هغه په عمر کې زیاته وه. خو دغه آزاد چې کوم و، د ده زما وایي چې دا د ترور لور مې ډېره زیاته خوښه شوله، او موږ ورته بیا هم وویل چې ستا د رشته به دې سره وکړو، خو د دې عمر زیات دی. خو ده وویل چې هیڅ خبره نه ده، د عمر زیاتېدو یا کمېدو دا څه خاص خبره نه ده. حالانکه دغه ښځه چې وه، دا ترېنه شپږ کاله په عمر کې زیاته وه، یعنی دغه آزاد چې و، دغه د اتهویشتو کالو، او دغه جینه چې کوم و، زونیرا نوم یې و، دغه د څلور دېرشو کالو وه. خو وایي چې دغه آزاد چې و، دا ډېر زیات خوش مزاجه سړی و، او ډېر زیات ګپ شپ به یې هم ډېر زیات لګولو. نو هغه ویل چې د عمر هیڅ مسله نشته دی، زه غواړم چې واده ورسره وکړم. نو بیا د دوی دواړو واده وشو. د واده نه پس د دوی دوه زامن هم وشو، خو دغه زامن یې هم د خپل پلار په شانتې ډېر زیات خوش مزاجه و. وایي چې دوی به په ماشوموالي کې زموږ کور ته هم راتلل، یعنی د دوی بیا د کورنۍ په منځ کې د دوی یو ځای ته کډه لاړه، هغوی په بل ځای کې و. نو دا کس وایي چې ما تر اوسه پورې داسې زنده دل او خوشحاله انسان نه و لیدلی. وایي چې د ده بچي چې کوم پیدا شو، هغه هم همدغسې و، او د خپلو بچو ته هم د دویشتو کالو په عمر کې ډېر زر ودونه وکړل، او دا چې دی بیا ډېر زر نیا او نیکه جوړ شول. وایي چې زما په ذهن کې د هغه وخت نه دا واقعه، دا قصه پرته ده، خو رښتینې خبره دا ده چې دې واقعې سره زه یو قسم سکون محسوسوم چې داسې انسانان هم په دنیا باندې شته دی چې د رشتو معیار قایمولو دپاره د عمر هیڅ خیال نه ساتي. یعنی ځینې خلک داسې وي چې هغوی د داسې واده کولو سره عجیبه عجیبه اندېښنې او د مستقبل دپاره مختلف قسم پلینونه او اندېښنې لري. نو وایي چې د خدای دپاره دا معاملات اسان کړئ، زړه نرم وساتئ، په الله توکل وکړئ، ځکه چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه په عمر کې 15 کاله زیاته وه. د واده تعلق د نفسیاتي مضبوطۍ سره تعلق لري. که تاسو وړې وړې خبرې نظر انداز کړئ، پرېږدئ او هغې پسې غوږ یو نسئ، نو یقینا ستاسو ژوند به د خوشحالو ډک شي، لکه څنګه چې د دوی ژوند د خوشحالو ډک. نو ډېر خلک داسې وایي چې د لوی عمر ښځې سره واده کول نه وي په کار، او دا ډېر زیات نقصانات لري. نو قدرمنو، د دې وجې نه موږ غوښتل چې تاسو ته دا معلومات درکړو. امید لرم تاسو به دا معلومات خوښ شوي. ویډیو لایک کړئ، په آینده کې به هم تاسو ته تازه ترین اپډیټ او معلومات درکوو. خوشحاله اوسئ.